په کټ کې ناسته یم زنګېږم زه شوګیرو د بېلتانه وهل یمه زما په خپله زړه خوږېږي د کټ پلنګه راته مه کښېنه مینه لکه چې ته هم شوګیرې کړې لکه چې ته هم شوګیرې کړې په نیمه شپه دې د بنګړو شرنګا راځي نه اشنا د لار هم نه هېرېږي اشنا د لار هم نه هېرېږي زه به د عمر اشنا څنګه هېرومه څومره چې زړه زما خوږېږي دومره خیرې به د یار سترګو ته کومه او خاوند ته لا به پرې خبر وي خاوند ته لا به پرې خبر وي له خندا ډکه خوله به چېرته ناسته وي نه خو چا مې سترګې نه خوږېږي بلا دې واخلم په رښتیا نیمګړې یمه زما د زړه تمه پرې کېږي د پلانکي خان سترګې دې تل په دنیا وینه زما له غېږې دې جدا وي خو په لالي دې دنیاګۍ آباده وینه په خوله دې سم راته ونه وې په خورېدلي سر دې زه نه پوهېدمه د سپین پکول وړکی رانیسئ زما په سپینه خوله یې کوډې کړي دي نه ګل د ګلاب بوی د سنځلې سیوری د ولې څنګ د یار مزه کوي نه بننګه چرته یې چینی بننګه چرته یې چینی په ننواتې کې د کور په بیه ځمه ما په تهمت بایلل یا یاره تهمت زما شویار د نورو شومی نه اصیل نوم د جانان بل دی اصلي نوم د جانان بل دی ما پرې ایښی نوم د ګل دی د ملا تعویز بیکاره خپل همت کوری باره سور ټیکری چې راښکاره شي له ما ګړنګ بیلچۍ لشي موږ په دواړو خویندو خوار کړو سپین کالی هلک معیار کړو پښتنې پیغلې شیرینې هم پښتو پالي هم مینې ستا په څو خبرو تور شوم اوس د ټول کلي پیغور شوم کور به ستا غیبت کېده